3 ore ghece. Assalamu alaikum, grand minwalu. Zaim Khalid Malik. Tasu tulo malguru ta dadad ku min salam ulan ku. Daz ma yo malgare dir khub malgare de. Ote time na ma ta da u chi da ma pani channel de yo war khub shanti interview war ka. Che da malgare ma da ma da channel subscribe ki. Ve wale na wale na pawar ustar ko. Dir khar ba ba go ki de ma sha Allah. د د دې چینل نوم دی رحیمګل رباب نو تاسو پلیز دا به خامخا سبسکرایب کوئ دا ډېر ټایم نه به تاسو ما سره ګورئ زما ښه ملګری اوس هم ما سره دی زما ډله کې دی ډېر ښه ملګری رباب وګورونکی دی او تاسو ما سره کتلي وو ډېر لایک پروګرامونه چې ما سره د رباب بګې اوس هم دا دی بیکګراؤنډ کې دی رباب وګې نو انشاءالله خامخا به دا تاسو دا چینل به سبسکرایب کوئ بله دویمه خبره ده چې زما لومبس چې کوم ډېر پاپولر سندره وه لیلا لیلا نو دې ملګري پکې ډېر لوی کردار ادا کړ هم د رباب او هم دا سندره هم ماته ده راوړې وه او هغه بیا ډېر زیاته پاپولر شو لیلا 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 نو زه د دې ملګري ډېر شکریا هم ادا کړم د زړه ډېر نو ډېر ښه ملګری دی زما او تاسو ټولو ته زه دا وایم چې دا چینل خامخا سبسکرایب کړئ زما د سترګو نه انشاءالله زما خپل چینل که تاسو دا وایئ چې نوماله جوړ کړی نه دی که ډېر خلکو داسې جوړ کړی وي نو غلطه یې کړې ده خو خیر ما لا خپل چینل دا خپل نه دی جوړ کړی چې کله جوړ شي انشاءالله دا بای بای لایو تاسو سره راځم مخاطب کېږم به انشاءالله تاسو ته به ښکلې ښکلې سندرې پرې وړاندې کړم نو ډېره ډېره مهرباني دا ده همایون سخي دومره ډېر یو پاپولر رباب وګونکی دی ډېر پوه استاذ دی ډېر تکړه سړی نو د هغه شاګرد هم دی مهرباني وکړئ خامخا یو ځلې بیا د ده دا چینل سبسکرایب کړئ ولې دې یو ښکلې شاندار دې ده ته په خپل وړاندې کېدلې ماډېر سلام قبول کړئ ټول ملګري السلام علیکم مینه والو خال ملک صاحب سرناس ماشاء الله ډیر خسته خبر یو کې الله دې دې عزت ورکي الله دې له خوشحالي ورکي او کم از کم 2005 نو سره بابا وګم هغه سم سره ان شاء الله او ډیر خسته خبر یو کې مینه والو نو یو نغمه ورته او خسته یو ورکو شنه نو ماته اوس ته گیف کوم او وره ډیر په مینه